تاسو د څېړنو موندنې څخه طالبان څنګه ټویټر د خپلو تبلیغاتو لپاره کاروي؟ هو بالکل، طالبانو د ټولنیزو رسنیو استعمال په ډیره اغیزناکه توګه کارولی، او داسې ښکاري چې دوی ټویټر د تیر کال د افغان حکومت په نیولو او سقوط کې له خپل عملیاتو سره په ګډه کارولی. د ټویټر د موجوده پالیسۍ په اساس دا ښایي چې طالبان به ټویټر استعمال نه کړي. د ټویټر زیاتره حسابونه د طالبانو د استازو دي، او داسې ګرافیک عکسونه یې شریک کړي چې هغه په ټویټر اجازه نه لري. دوی په دې توانېدلی دي چې په زرګونو کسان خپل ځان ته جلب کړي. ولې ټویټر او فیسبوک نه؟ په افغانستان کې فیسبوک د ټویټر نه زیات کارول کیږي، نو طالبان ولې ټویټر زیات کاروي؟ دا یوه مهمه پوښتنه ده چې موږ هم د ځواب موندلو هڅه کوو، ځکه چې موږ پوهیږو ټویټر په هیواد کې تر ټولو مشهور د ټولنیزو رسنیو پلیټفارم نه دی. دلته یو څو شیان روان دي. لومړی، لکه څنګه چې طالبان د فیسبوک لخوا د یو ترهګر سازمان په توګه پیژندل شوي، نو فیسبوک په دې اړه خورا سخت چلند غوره کړی. داسې ښکاري چې ټویټر د توازن په ساتلو کې هیڅ علاقه نه لري او په داسې پالیسیو کې پاتې راغلی دی. همدارنګه د طالبانو د ډیرو بنسټونو تر څنګ د سازمانونو لپاره په عمومي توګه د نړیوالو سره د ښکېلتیا لپاره ټویټر کارول غیر معمولي نه دي، او موږ ګورو چې د طالبانو دغه اکاونټونو ډیرې په پښتو او دري او په انګلیسي ژبه هم د نړیوالو سره د ښکېلتیا لپاره فعاله توګه هڅه کوله. آیا تاسو په خپله څېړنه کې دا هم موندلي چې څنګه د مدرسو زده کوونکو یوه ډله دومره پوهه او تخنیکي ماهران شول؟ زما یوې همکارې لیکوالې چسنی د مخابراتي ټکنالوژۍ د کارولو په دې اړخ څېړنې کړي دي، او دلته یو اوږد تاریخ دی. طالبانو په 2010 کال کې د ټویټر کارول پیل کړل. دوی د خلکو سره خورا ډیر وصل وو، او دوی دا وسایل هم هغه ډول کاروي څنګه چې خلک غواړي چې د دغه نه استفاده وکړي. د دې احتمال شته چې طالبان د لویدیز نه د مشروعیت په لټه کې یا د نفوذ لپاره، او بالاخره د لویدیز د دریز د بدلولو لپاره ټویټر وکاروي؟ هو بلکل، دلته دوه خبرې دي. موږ لیدلی چې د طالبانو استازي د ملګرو ملتونو، د امریکا د دفاع د وزارت او پوځي چارواکو ته ټویټونه کوي، نو دا څرګندوي چې طالبان غواړي چې په نړیواله کچه د مشروعیت ترلاسه کولو لپاره ټویټر وکاروي. خو د اندېښنې خبره دا ده چې ټویټر بیخي د طالبانو د حسابونو څارنه کوي، او دغه ډول ټویټر په غیر ارادي توګه طالبانو ته یو ډول مشروعیت ورکوي. افغانان د څه وخت راهیسې د ټویټر نه غواړي، څنګه چې فیسبوک د هغوی حسابونه وتړل، چې ټویټر دې هم په طالبانو بندیزونه ولګوي. که داسې وشي، نو دا به په طالبانو څه ډول اغېز وکړي؟ زما په فکر دا ښایي چې آیا دغه کمپنۍ غواړي چې طالبان څه ډول شیان خپروي. د مثال په توګه، هغوی داسې ټویټونه کوي چې هغه د میرمنو ضد وي. نو یو مشهور ټویټ وایي چې طالبان د میرمنو د حقونو په اړه هیڅ ضرورت نه لري چې د غرب نه څه زده کړي. که ټویټر دغه ډول اقدام وکړي، نو دا به د طالبانو د نړیوالو او افغانانو سره تماس کچه راکمه کړي. تاسو په افغانستان کې د بدلون لپاره د ټولنیزو رسنیو د رول په اړه څه فکر کوئ؟ دا یوه ښه پوښتنه ده. زه هیله لرم چې عادي افغانان به ټولنیزو رسنیو ته لاسرسي ته دوام ولري، او هغوی به د افغانانو په شمول د نړیوالو سره هم اړیکه ولري چې دوی نړۍ ته وښیي چې په دوی څه تیریږي. د هغوی تجربې ډېرې مهمې دي. طالبان به د ټولنیزو رسنیو کارولو ته څنګه دوام ورکړي، دا به په راتلونکي کې نوره روښانه شي.